کې وګوره دا ویډیو دا په AI باندې جوړه شوې دی. د یوه پرومپټ سره تاسو مختلف ځناور والا ویډیوګانې دغه قسم جوړولی شو. په ټولې طریقه کار باندې مو پوهوم. دا یوه پرومپټ سره تاسو ته دومره آیډیا درته درکوي. بېګا ما یوه ویډیو شیر کړې وه، ډېرو کسانو ویلو نجیب یو ماسټر پرومپټ باندې ویډیو جوړه کړې وه. نه نورې به تاسو ته انشاءالله جوړوم سټیپ بای سټیپ سره. که تاسو غواړو چېرې AI ویډیوګانې مو چل زده کړو، مو ته پرومپټ میلو شي، هغه دپاره ما وټساپ چینل ګروپ غوندې کوم دی هغه ما جوړ کړی دی. فرسټ کمنټ کې زه تاسو ته لینک ډېر کړم، په هغه باندې کلیک کو ویو چینل به راوځي، په هغه کلیک کو ما چینل به تاسو سره کولاو شي. لاندې بې فالو آپشن درکړی، په هغه څه کلیک واخلو نو تاسو سره به هغه فالو شي. هغه نه بعد به زه کله فروم شیر کوم تاسو ته به ورکې میلویږي. صحیح دی. اوس درته طریقه ښیم چې دا په ماسټر پرومپټ باندې مو ویډیو څرنګه جوړو، آیډیا مو ته څرنګه راکوي ګورو. حاجي ملګرو تاسو به څه وکړو، جیمینای به کولاو وکړو. تاسو کومې خو استعمالوو؟ زه جیمینای استعمالوم. دې کې به دغه پرومپټ تاسو کوم دی دا به پیسټ کوم. ما الریډي وټساپ چینل کې درکړی دی. مو ته دغه آیډیا راکړي چې تاسو څه قسم ویډیو غواړو، مو ورته ون سالیډ کوم سره مو ته دا ویډیو جوړه کړه. تاسو مرضي دی کوم قسم ویډیو تاسو جوړوو. د یک ما ور سینډ کو ورته. اوس مو ته چې تاسو څه قسم مرغي غواړو پښتو کې مو پوهوم. تاسو به هغه مرغي ورته سالیډ کو، نمبر یې درکړي، صرف نمبر ورته سینډ کوم او بیا ون ورته سینډ کو. چې ون مې سینډ کو دیږي اوس چې ته کوم قسم مرغي یعنی आवाज یا شکل یا مثال کې تاسو څنګه غواړئ نو دې کې تاسو که چوز کوو خو که تاسو دې ته یو څیره تاسو په مرضي باندې موږ ته یو طرح واستوه. فار ایگزامپل دې ته ما ولیکلو یور چوز، دا به زه ورته ورسینډ کړم ستا په مرضي. دې ما ته دا راواستول چې څومره ایج والا یا څه تاسو ورته بس دې کې نور صحیح دی، صرف ورته نیکسټ ولیکو. صحیح دی. ټول ولاندا یوه طریقه دی. ګوره کومې آیډیا چې تاسو ته درکوي دا به نیکسټ کو تاسو ور واستو. چې دا تاسو ور واستولو دې تاسو ته یو تصویر والا پرومپټ تیر کړو. دې نه به تاسو دغه را کاپي کړو. چې کاپي مو کړو زه دا اوس کاپي کوم. دا نه به تاسو تصویر جوړ کړو چې تاسو ویډیو خپل اوریجنل راشي. صحیح شول. زه به لاړ شم جیمینای ته لاړم. دغه به تاسو دې کې ورته پیسټ کو. دا ما اوس نوی بل جیمیل څخه کولاو کړه. دې ځای نه به تاسو ایمیج سلیکټ کو، په اصل لین باندې کلیک واخلو. په نه بعد به تاسو ورته څه وکړو، دغه کوم پرومپټ ما درته درکړی دا به تاسو ورته ورسینډ کو. دا اوس ورته ما ورسینډ کو. دې کې ما ورته وخم نه لیکلو سره ټیک ټاک سایز راته جوړ کړه، خو خیر دی که اوس پې پته ولګي که نه زه به دوماتي ورسینډ کړم. صحیح. دې مو ته یوټیوب سایز جوړ کړی و، ما ورته بیا ورواستولو چې مو ته ټیک ټاک سایز جوړ کړه 16 او اوس لګیا دی جیمینای مو ته تصویر جوړوي. تاسو مخې ته سټیپ بای سټیپ چې دا یوه ویډیو تاسو وګورو دنیا څه تاسو زده کولی شو. دې مو ته دا تصویر جوړ کړو. دا تصویر به تاسو څه وکړو ځان سره به سیو کړو، کاپي به کړو. صحیح دی. ډاونلوډ به کړو. ډاونلوډ مو کړو. دې چټ جی پي ټي ته به راشو. تاسو ته تصویر والا پرومپټ درکړی و، دې به تاسو ورته ولیکو چې موږ ته اوس نیکسټ راواستوه. دا به اوس تاسو ته ویډیو والا سټوري راسینډ کړي. ګورو ورته موږ ته د ویډیو سټوري راسینډ کړه. اوس موږ ته پرومپټ پکار دی. دې کې به تاسو ورته نور څه نه لیکو، صرف ورته تاسو څه ولیکو چې نیکسټ ولیکو. یا تاسو خپل مرضي سره ورته لیکلی شو. داسې نه دی تاسو ورته ووایو چېرې موږ ته بس ویډیو والا پرومپټ راواستوه. صحیح. زه ورته نیکسټ سینډ کوم. ما نیکسټ ور سینډ کړو. دې موږ ته پرومپټ ټول راکړو. 3 قسم پرومپټ مې راکړو ورته. دې کې دا لاندې اخري کومې راکړی دا به تاسو هرې ویډیو سره ایډ کوو چې مو ویډیو خراب نه شي. د دې لپاره درکړی. اوس به زه څه وکړم، دا کسې دویم دا پایله پرومپټ چې کوم دی دا به زه کاپي کوم. مو به اوس دې نه ویډیو جوړوم. چې دا تاسو کاپي کړو دا به پیسټ کړو. بیا به دوماتي راشو د اخري پرومپټ بیا تاسو کاپي کوو چې تاسو ویډیو خراب نه کړي. ټوله یو قسم راولي. صحیح. دا تاسو ته خپل عارف شی درته درکوي. زه به اوس څه وکړم، دا به کاپي کړم. دا ما کاپي کړو. زه راغلم جیمینای ته. جیمینای کې ویډیو جوړېږي، خلک یې نه جوړېږي. اوس نوی اپډیټ راغله. په اصل 2 لینو باندې کلیک کړو. دې کې ویډیو آپشن یې درکړی، په دې کلیک کړو. ټریډ باندې کلیک کړو. دې ځای نه تاسو د ویډیو سایز سلیکټ کړو. تاسو ویډیو سایز څومره یوټیوب دپاره جوړوئ یا شورټ ویډیو جوړوئ، د ټیک ټاک دپاره هغه به تاسو سلیکټ کړو. ما ورته ټیک ټاک سایز سلیکټ کړو. دې کې به زه څه وکړم، ایمیج ته به راشم چې کوم مو ډاونلوډ کړو هغه تصویر به زه دې ته اوس اپلوډ کړم. چې دې مرغۍ والا مو ته د ویډیو لاګي هغه پرومپټ ته ما پیسټ کړو. اوس به زه په سینډ باندې کلیک واخلم. صحیح دی.
لکه چې زه راغلم سوري بل پروم مو کاپي نه و کړی، زه به دا کاپي کړم، دا به دې زه ورسره ایډ کړم، بیا به ورته ورسینډ کړم. دا ورته ما ورسینډ کړه. اوس په دا مو ته ویډیو جوړی سټارټ کړه. دا جیمینای سټارټ کړه. جیمینای 10 ویډیوګانې تاسو ته جوړی. اوس په دې ټیم کې خاطر باندې کار چالو کو فرې دې پاسه دوه لینو باندې کلیک کړئ، غزه کې تاسو ته ویډیو آپشن درکې کنه وی تاسو اپډیټ کو. همه دې ویډیو کمنټ کې به تاسو ته یو لینک درکړی وي د واتس اپ والا، په هغه باندې تاسو کلیک کو، تاسو ته راوځي ویو ان واتس اپ، په دې تاسو کلیک کو، بیا کنټینیو وایو، تاسو ته به ما والا واتس اپ راوړي. راوړي دي کې به تاسو ته ما پروم درکړی وي، لاندې به درکړی واتس اپ فالو کو یا به جوین آپشن درکړی، په هغه کلیک کو، نوټیفیکیشن به درشي، په هغه کلیک کو، بیا به تاسو ما سره ایډ شو ورکړي. دا ما نوی واتس اپ چینل یې د لپاره جوړ کړی دی، 549 کسان شو دي. صحیح. اوس په مو ورڅو ویډیو طرف ته اوس په مو ته ویډیو چې کومه یې هغه به بس ریډي شوي، دا کسې ریډي شوه، دا وګوره 10 سیکنډ ویډیو مو ته ریډي کړه. دې کې بیا تاسو ایډیټینګ کوئ. دا اوس د مرغۍ ډوګلې ته لرګي راوړي، کس لیدلی شي دا یوه ډوګله ځان ته جوړوي. دا فرسټ پروم و. صحیح دی. همداسې به تاسو لاړ شو، زه تاسو ته یو بله طریقه وښیم، بیا به تاسو لاړ شو همداسې همدې طریقې سره دویم پروم به تاسو کاپي کو، کومه آیډیا تاسو ورکړي وي ورته. صحیح دی. هغسې تاسو کاپي کړه، پاسه دو لینو باندې کلیک کو، ویډیو به سایلنټ کو، چې ویډیو مو سایلنټ کړه، دې کې به هم هغه تصویر بیا ویر کو تاسو ورته، دې کې ویډیو څومره جوړونه غواړو هغه ایډ کو، هغه پروم ایډ کو، بیا به لاړ شو دومدي اخر پروم پر راواخلو، ستاسو ویډیو خراب نه کړي، دا به ورته پیسټ کو. چې دا مو پیسټ کو، دا مو ورواستول، دا به درته ویډیو جوړه کړي. صحیح شوله. دغه طریقه وه. امید لرم ویډیو مو خوښه شوي، د خپلو ملګرو سره شیر کړو څو ونه زده کړه وکړي، پیدا ورنه واخلي. او داسې نوې ویډیو لپاره ما اکاونټ ځان سره فالو کوم. غټې ویډیو اکثر په یوټیوب باندې ځکه غټې ویډیو اپلوډ کوم چې دې تاسو غټ سکرین کولی شو، ښه ښایسته لیدلی شو. دا ما یوټیوب چینل دی، دا ځان سره سبسکرایب کړو. صحیح شوله. اکثر کسان یوټیوب کې نه جبې دا والا واتساپ چینل کوم ځای کې دی، دا کس لیدلی شي مسؤل یې نو کو، په دې کلیک واخلو، لاندې لاړ شو، دې کې واتساپ لینک درکړی، په دې کلیک کو، ویو چینل باندې کلیک کو، کنټینیو کو، تاسو ته به راوځي، ځان سره فالو وکړو. صحیح شوله. او زه راغلم واپس، د ویډیو ما ډاونلوډ نه وه کړې، دا به زه اوس ډاونلوډ کړم. کله تاسو ټولې دا ویډیوګانې جوړې کړو 10 سیکنډ، دا به یو ایپ کې بیا ایډیټ کړو، تاسو ښه ښایسته سپار کړو کې نه بیا تاسو ته سبا په اکاونټونو کې ایشو نه راځي. صحیح شوله. چې چېرته خوشحاله شو، دوا کې مو یاد ساتو. د لوی الله په امان.